بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، محترم کتونکو، زمنګ د نن ورځې په دې درس کې د صحابه کرامو رضی الله تعالی عنهم و ارزاهم په حواله باندې گزارشات او څه چند اهم خبرې ستاسو مخې ته ږدو، او د الله تعالی نه دا امید لرو چې په دې خبرو باندې موږ ته هم اجر راکړي او تاسو اوریدونکو ته هم اجر نصیب کی. محترم کتونکو، صحابه کرام دا هغه انسانانو چې کومو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زندګۍ کې دا هغه صحبت هغه ته نصیب شوی و، دا هغه ملګرتیا هغه ته نصیب شوی وه، دا هغه خلق دی، دا هغه امت او جماعت دی چې رب العالمین د خپل رسول صلی الله علیه وسلم د ملګرتیا دپاره خاص کړي و، منتخب کړي و. صحابه کرام د دوی سره محبت، د دوی سره الفت، د دوی احترام او د دوی تبجیل دا عین عبادت دی، دا هغه عمل دی چې کوم زمونږ په عقیده کې یو خاص مقام لري، او دا د صحابه کرامو په حواله دا یو خاص عقیدوي مسله ده. عزتمندو، د دې تعلق زمونږ او ستاسو د عقیدې سره دی. علماو کلم چې د عقیدې په باب کې لیکل کړي دي، نو خامخای د صحابه کرامو تذکره کړې ده، ولې ځکه دا مسله عقیدوي ده، د دې تعلق د مسلمان د مؤمن د عقیدې سره دی. صحابه کرام د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ملګری، د رسول الله نه بعد افضل الخلق دی ته ویل کیږي، په ټولو مخلوقاتو کې افضل ترین هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی، او د محمد رسول الله نه بعد او د انبیاو او رسولانو د جماعت نه بعد افضل ترین مخلوق هغه د محمد رسول الله صحابه کرام او دوستان دي. دا اعلا قسم خلقو، د دې اهمیت او د دې شان او عظمت الله تعالی په خپل کتاب کې بار بار کړه ده. امام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله په حواله فرمایي چې قرآن کریم د صحابه کرامو د شان او د منزلت او د قدر په بیانولو کې ډک ده، او دا حقیقت دی ورونو. نو معرض دا کو چې قرآن کریم د صحابه کرامو د قدر او د عظمت په صراحت سره تذکرې کړي دي. که د رستو راتلونکو خلکو داسې ایمان راوړو لکه څنګه چې تاسو راوړی دی اے صحابه کرامو، نو دی په سمه لار دي. نو صحابه کرام د نورو دپاره معیار او اسوه ده، یو لاره ده، یو وضاحت ده. دغه شان محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلو احادیث مبارکو کې په مختلفو اوقاتو مختلفو مناسبتونو کې د صحابه کرامو د خپلو دغې اعلا قسم دوستانو مقام او شان بیان کړی دی. ډیر احادیث دي په دې باب کې. یو واقع ده چې خالد رضی الله تعالی عنه د یو بل صحابي سره په څه خبره باندې
لگ سخت خبر هغه ته وکړي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم غصه شو او هغه ورته او د خپل صحابه او یعنی د سابقین او هغه شان او مقابې ظاهر کړ. لا تسبوا اصحابي اتركوا لي اصحابي زما صحابه ته کنزلې مکوي بدر دې ته مو وي د دې پشان کې ګستاخی مکوي. په مختلف اوقاتو او مناسبتونو کې رسول الله د دغه ملګرو شان او مرتبه بیان کړې ده. قرآن کریم کې د دې په صفت کې الله تعالی فرمایي لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون أعد الله لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. لكن رسول صلى الله عليه وسلم أو أغا كسان شد دي رسول سر إيمان راولد يعني صحابة الكرام او د دې رسول په ملګرتیا کې جهادونه کړی دي په خپل مالونو باندې په خپل نفسونو باندې د دې خلکو د پاره خیراتونه دي. اولائک لهم الخيرات واولائک هم المفلحون د دې په باره کې د الله دا فیصله ده چې د دې د پاره خیرونه دي غوره غوره مقامات او غوره غوره بدلی دي او دا کامیاب خلک دي. دغه شان الله تعالی فرمای اعد الله لهم جنات تجري تحتها الانهار د دې خلقو د پاره محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم د دې ملګرو د پاره الله تعالی جنتونه تیار کړې دي چې دا غي د لاندې نهرونه بهيږي. خالدين فيها دا ملګری د رسول الله به دې جنتونو کې همیشه وي. ذلك الفوز العظيم او دا ډیره لویه کامیابی ده. دې آیتونو ته چې وګورو او د رسول الله دی وعدو ته وګورو دی صحابه د پاره نو د یو مؤمن په زړه کې چې معمولی ایمان هم وي د صحابه په باره کې به د قدر عقیده لري د صحابه په باره کې به د یو شان او مرتبه په زړه کې لري یو عظمت والا مرتبه د صحابه په باره کې لري ځکه چې الله وایي چې دا کامیاب دي د دوی لپاره خیرونه دي او دوی کامیاب دی په لوی کامیابی سره. دغه شان بل آیات کې الله تعالی فرمای والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. سابقنی صحابه کرام چې په ابتدا کې په هغه سختو حالاتو کې اسلام قبول کړي د مهاجرینونه او د انصارونه انصار اوس خزرج د مدینی والا دا مراد دی او هغه خلق چې د دې اتباع کړي د په احسان سره په خشان سره نو الله د دې ناراضي دی ورضو عنه او د دې الله ناراضي واعد لهم جنات او د دې لپاره الله تعالی جنتونه تیار کړي دي تجري تحتها الانهار عزت مندو چې الله پاک وایي چې زه د دې ناراضي يم او د دې زمان ناراضي دي نو به زما او ستا په کې څه کار دی چې د تعن جانب رانیسو یا د دې په باره کې په زړه کې یو کوږ جانب جوړو یو غیر طیب عقیده او رای جوړو. هیڅ حق نشته زمونږ هیڅ دا حق نه لرو چې موږ د هغې په باره کې یا په زړه کې بد وساتو یا د هغې په باره کې بد عقیده وساتو. د الله فیصله باید چې موږ ومنو رضي الله عنهم ورضوا عنه. الله د دین راضي دی د دې الله ناراضي دی. عزت مند په ډیرو آیتونو کې الله تعالی د دې شان ذکر کړی دی د دې د عظمت او د دې د لوړو مرتبو صراحت سره تذکيري کړی دی چې د مؤمن د پاره هغه کافي دی چې په ایمان ولري او خپل زړه د دغه ملګرو د رسول الله لپاره صاف وساتي په خپل زړه کې د دې لپاره عظمت ساتي. دغه شان محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل احادیثو کې د خپل ملګرو هغه شان بیان کړی دی د دې قدر و منزلت بیان کړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي خیر امتی قرنی ثم الذین یلونهم
ثم الذين يلونهم غرب زمانو کی هغه زمانہ دا او دا رسول الله په زمانہ کی چې څوک مسلمانانو داغه ملګری خیر امتی قرنی زما په امت کی غره خلق هغه دي چې زما په زمانہ کی موجود دي زما په حیات کی موجود دي او زما تابعداری کړی ده ثم الذين يلونهم به هغه خلق دي چې دې پسې راتلون کی دي تابعین دغه شان بعضو روایاتو کې تبع تابعین هم ذکر دي راوی شک کوي چې دوه زمانی ذکر کړي او که درې ذکر کړي ماته پته نشته خدا خو ثابته ده چې د صحابه مبارکی دا خبره ده چې خیر امتی قرنی زما په امت کې غوره خلق او غوره زمانه هغه زمانه ده چې زما په حیات کې کوم ملګري زما موجود دي دغه شان په نورو احادیثو کې عزتمندو د الله نبی د خپلو صحابه هغه ذکر کړی دی او د هغې شان بیان کړی دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم په بعضې مناسبتونو کې د بعضې سابقینو یعنی هغه صحابه کرام چې هغوی په اوله وهله کې په اول وخت کې په هغه سخت وخت کې اسلام قبول کړی دی هغه بعد راتلونکي صحابه و کرامو که کله داسې د هغوی نه بدوي شوې ده یا زندګۍ کې خامخا داسې حالات راځي نو رسول الله هغه سابقینو مقام هغه ثابت کړی دی او د هغې اقرار او د هغې اثبات کړی دی او هغه کوم چې د هغې سابقینو نه وروستو ایمان راوړونکي صحابه دي د هغې تادیب یې کړی دی هغې ته زورنه ورکړې ده نو عزتمندو د صحابو سره محبت د هغې توقیر او د هغې عظمت دا ایمان دی دا احسان دی او دا دین دی او دا خالصه عقیدوي مسله ده بل خبر عزتمندو صحابه کرام د دې تنقیس او د دې بی احترامی دا په اسلام کې حرام ده رسول الله صلی الله علیه وسلم وی لا تسبوا اصحابي ډیر داسې انسانان شته په دې زمانه کې چې هغه د محمد رسول الله هغه خاص صحابه کرام هغه خلفای راشدین خلیفه اول خلیفه ثانی ابوبکر صدیق عمر بن الخطاب رضی الله عنهم دغه شان عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنه د دوی په باره کې په زړه کې خیره ساتي او بعضې خو دې حد ته ورسیږي چې دې صحابو ته والعیاذ بالله کنزلې کوي سب او شتم کوي عزتمندو دا ګناه ده او دا عمل د نصوصو د کتاب د آیتونو د قرآن کریم او احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رویا معصیت ده ګناه کبیره ده باید چې دغه ورونه چې داسې عقیده لري د ناپوهۍ په وجه دا کار ته صادریږي دا د دې عمل نه توبه وباسي الله ته راوګرځي ولې ځکه په دې باندې الله ناراضه کیږي الله تعالی وی رضی الله عنهم الله د دین راضی دی ورضو عنه او دی د الله نه راضی دی نو زما او استاد څه حق جوړیږي چې راپاڅیږو او دوی ته سب شتم وکړو بدیره دې ورپسې ویو د دوی د شان کمی وکړو تنقیس وکړو نه نه داسې به نه کوو عزتمندو دا حرام دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول صحابه کرام دا زموږ سرداران دي دا زموږ د سر ګلونه دي د ټولو عظمت او د ټولو احترام په موږ واجب دی دا موږ دین ایمان احسان ګڼو د هیڅ یو صحابي تنقیس د دې تصور مؤمن نشي کولی پاتې شله هغه کبار الصحابه هغه خلفای اربعه وعلى رأسهم أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما وأرضاهما ورضي الله عن الجميع ده دي تصور مؤمن نشي كوله بس ده أغنى چه ده الله تعالى په كتاب كي ده شان وغوري أو ده دي أغا عزمت وغوري ده شان عزت مندو ده صحاب بي په تعريب كي
بای چې د په درس په اول کې مونږ ویلې وې لیکن پروانه کوي صحابي چا ته ویل کېږي دې کې علما اختلاف کړی دی لیکن راجح تعریف دا دی چې صحابي هر هغه چا ته ویل کېږي چا چې په خپل ژوند کې رسول الله صلی الله علیه وسلم لیدلی هغې سره ملاقات شوی او په هغه باندې ایمان راوړی او بیا په دغه ایمان باندې وفات شوی دې ته صحابي ویل کېږي هر هغه کس چې د رسول الله په ژوند کې او په خپل ژوند کې رسول لیدلی وي په هغې باندې ایمان راوړی د هغې خبره او تابعداري کړي او بیا په دې تابعداري او ایمان باندې ورته مرګ راغلی دې ته صحابي ویل کېږي دغه شان عزتمندو صحابه په دوه قسمه دي عموما یو ته مهاجرین ویل کېږي او بل ته انصار ویل کېږي مهاجرین هغه صحابه دي کومو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د مکې نه مدینې ته هجرت کړی دی یا د رسول الله د هجرت نه مخکې هجرت کړی دی لکه بعضې کسانو حبشې ته هجرت کړی په ابتدایي دور کې او یا هغه دي چې رسول الله سره یا د رسول الله نه مخکې یا وروسته مدینې ته هجرت کړی دی دا مهاجرین دي چې د اسلام او د ایمان په وجه باندې مکه پرېښې ده یا نورو علاقو نه مدینې ته هجرت کړی دی د اسلام په وجه د ایمان په وجه رسول خواته راغلي دي دا مهاجرین دي اما انصار صحابه نو دا اوس او خزرج هغه دوه غټې قبیلې چې په مدینه کې آباد وي د مخکې نه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري وکړه او هغه ته ځای ورکړه او د هغه ملګرو ته ځای ورکړه او خپلې سینې کلاوې کړې او خپل مالونه د دوی په خپو کې واچول دا انصار دي نصرت یې کړی دی دا لقب د انصارو دا قرآن نه ثابت دی دا ولله قرآن ورکړی دی لکه څنګه چې مخکې مونږ تذکره وکړه من والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار نو دا دواړه لقبونه دا دواړه اصطلاحګانې قرآن نه ثابتې دي دغه شان د رسول الله په احادیثو کې دا ثابتې دي نو دا یعنی شرعي القاب دي چې دې خلکو ته د الله او د الله د رسول دخوا نه ورکړی شوي دي نو دا دوه قسمه صحابه دي یو مهاجرین دي او بل انصار دي انصار چې د مدینی اوسیدونکي وو اوس خزرج او هغه ایمان راوړلو رسول الله نصرت یې وکړو د مهاجرینو نصرت یې وکړو د دې مهاجرینو عمومي فضائل شته په قرآن او حدیث کې لکه د بعضو تذکره وشوه په آیتونو کې او په احادیثو کې هم دغه شانته عمومي فضائل او خصوصي فضائل هم ذکر دي لکه د خلفای اربعو دغه شان عشره مبشره چې دا ټول قرشینو مهاجرینو دغه شان نور صحابه چې د احادیثو کتابونو په کتابونو کې په کتاب المناقب کې دا اغی اغا مناقب ذکر دی په تفصیل سره بخاری کې نورو کتابونو کې نو د مهاجرینو فضائل په قرآن کې په اختصار سره د کم د وخت د کمی په وجه لکه سورۃ حجر حشر اتم نمبر آیات کې الله تعالی فرمایي للفقراء المهاجرين الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله اولئک هم الصادقون نو د مهاجرینو تذکره او د هغه شان په دې یاد کې ذکر شه د فارد هغه فقیرانو مهاجرینو چې هغه د خپلو کورونو نه وویستلی شو د خپلو مالونو نه هغوی وشړل شو د هغوی اراده او نیت څه ده یبتغون فضلا من الله د الله نه فضل غواړي د الله رضامندتی د هغوی مقصود ده او د الله او د الله د رسول نصرت د هغوی مقصود ده اولئک هم الصادقون دا صادق او رښتینی خلک دي دغه شان عشره مبشره چې دا په قریشو کې مهاجرینو لس هغه کسان چې په یو روایت کې د هغې لسو واړو ذکر دی چې مخکې آینده درسونو کې به د هغې تذکره وشي انشاءالله نو دام د دوی دپاره یو فضیلت دی یو شان دی یو منقبه ده دغه شان د هجرت فضائل
دا پدی دال دی د مهاجرینو پشان یو دلیل دے ذکر د ہجرت خپل فضائل دی قرآن کی ذکر دی حدیثو کی ذکر دی بے انفرادی فضائل لکه څنګه مخکې عرض وکړو چې دا ذکر د مهاجرینو شته موجود دی لکه د خلفای اربعو ابو بکر صدیق عمر فاروق عثمان غنی او علی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین په انفرادی ډول په کتابونو کې د احادیثو په کتابونو کې د هغه فضائل او مناقب ذکر دی امام بخاری داسې نور محدثینو په خپلو کتابونو کې لازمی طور باندې د صحابه او مناقب ذکر کړی دي نو په هغه کې به انفرادی د دې هغه تذکره شته دغه شان د انصار و فضائل هغه موجود دی په آیتونو کې او په احادیث رسول الله کې لکه یو حدیث کې رسول الله وایي الانصار لا يحبهم الا مؤمن ولا يبغضهم الا منافق فمن احبهم احبه الله ومن ابغضهم ابغضه الله د انصار سره محبت دا د ایمان نه خدا دا غی سره بغض دا د نفاق نه خدا او چاچی دی انصار سره محبت کو الله به دی سره محبت کی او چاچی د انصار سره بغض کو الله به دی سره بغض کی انس رضی اللہ عنہ په روایت کی راضی آیت الایمان حب الانصار د الله نبی فرمای د ایمان نخه د انصار سره محبت کول و آیت النفاق بغض الانصار او د نفاق نخه د صحابه انصار سره بغض ساتلی عزت مندو زمان د نن ورځې د درس هغه وخت سر ته رسیږي اگر چې ډیر داسې نکات هغه زمنګا نه باقی دي کېدای شي په آینده درس کې د هغې تذکره په اختصار وکړو د آینده درس پورې په الله سپارم د الله په امان. پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.